زبا هغه چاته بلنه ورکړم چې کېدای شي د حال کې ډېر ملګري د هغه له څېرې سره بلد وي، هغه یې کتلی دی، هغه یې اورېدلی دی او هغه سړی هم په شعر پېژنو، هغه هم په باسونو پېژنو، هغه سړی هم په مینه پېژنو، هم یې په ټوکه پېژنو. اظهار خوشحال صاحب یادوم. نو راکوشي یو څه چې ترنم کوي، شعر وایي. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ټولو ته سلامونه. دغه ستره خوشحالي دی د همت والد صاحب ته، همت جان ته، ټولې کورنۍ ته ډېر زیات مبارک وي. زه وایم چې ای کاش چې د همت خور زموږ تاسو ټولو خور ملاله ژوندۍ وه او دا خوشحالي په خپلو اوس وخت کې لیدلې وه. کله چې موسیقي غږېدله همت ته مې کتل، لحظه لحظه مې یاده شوله. یعنی زه نه غواړم ډېرې خبرې به وکړم ځکه بیا زه به خپله مې احساساتي سم، دوی به هم خفه کړم. د دې لپاره بښنه غواړم. زموږ د یو ملګري کوژده وه، نور ملګري ورته راغلل، بیا زموږ یو شاعر ملګري ورته ویل نوش جان دی. نو زه ورته وایم نوش جان دی او خدای دې وکړي چې دغه ګډ ژوند مو ډېر بختور وي او ژر سره پیل شي. مخکې له دې چې زه شعر ووایم، یوه خاصه ځانګړې مننه کوم له ننګرهاري نه، دا په نمایندګۍ وایم. یو دا هلک، یو دا پکول چې تاسو دواړه ودرېږئ، دې دواړو ته چک چک ووهئ. دا د هغه ټولو هلکانو په نمایندګۍ چې د تالار کې کار وکاو، زحمت یې وایسته، منډې یې وکړلې، کور یې ودان. خیر دې وي چې ډېره مننه داسې کښېنئ. نو واقعا ما احساس وکړ چې وطن ده. دلته موږ اورېدلي ول، موږ تقریبا نوي راغلي یو، خلکو ویل چې دلته ځانځاني ده، دلته ملګرتیا نسته، انډیوالي نسته. خو دلته چې مې د دې خلکو مینه ولیدله، د دې ځای د همیش خلک چې دي، ځوانان چې دي، یعنې تر هغې پورې چې د دې ټولو خدمت یې ونه کاوه، دوی خپله کېنه ناستل، ډوډۍ ونه خوړله. ډېره ډېره مننه. کور مو ودان، ژوندي اوسئ. خدای دې وکړي چې د هر افغان خوشحالي په تاسو باندې همدومره ښایسته اوسي. زه به شعر ووایم خو خدای وکړي چې رانه د یاده ونه وځي. نظم دی، وړوکی نظم دی، اجازه ده. تا ته پکار دی چې سجدې وشي خو بیا به کافر شم، بیا به خدای خفه شي. که زه خفه شم بلا راپسې، خو پکار نه ده چې لالی خفه شي. تا ته پکار دی چې سجدې وشي خو بیا به کافر شم، بیا به خدای خفه شي. که زه خفه شم بلا راپسې، خو پکار نه ده چې لالی خفه شي. زه دا مسافرو ته ډالۍ ده چې زه په ځان هر ډول سختي منمه، ستا په څېره خفګان لیدلی نشم. ما ته مې اوښکې د مورکۍ یادوي، زه پر ښیښه باران لیدلی نشم. مسافري ده ولا سخته هم ده، مسافري ده ولا سخته هم ده، خو زه هم تا پالم هم کور پالمه. ما سرکشي له کاره نه ده کړې، خویندې پالمه کشر ورور پالمه. ښځه پرېږده مړې خپل حال ووایه، زما او ستا جنجال به چېرته رسي. له لیونو نه خو لا اوس به تر یو ښه وایه، دغه حال به چېرته رسي. زما د سترګو د رڼا لامله، شمشیر، زما د سترګو د رڼا لامله ای له جنته راوتلې هورې، خدای خبر زه به د لایق شم که نه. ای مبارکې، ای سپېڅلې هورې. زه د درد ډېرې تجربې لرمه، دا ځکه ستا غم ته پیاوړی یمه. زه ماشومتوب کې له پلار پاتې یتیم، زه لکه تور سیند چې راوړی یمه. زه د درد ډېرې تجربې لرمه، دا ځکه ستا غم ته پیاوړی یمه. زه ماشومتوب کې له پلار پاتې یتیم، زه لکه تور سیند چې راوړی یمه. زما لپاره هېڅ خفګان ونه کړې، زه کور کې غر د دعاګانو لرم. ما ته مې ناسته د سپین سر یادې، لاس یې په سر د دعاګانو لرم. کله ناهیلی شمه وژاړمه، کله په دې خبره زړه راغټ کړم، کله د خدای مهرباني او رضا وغواړم، ووایم دغه لنډۍ دا به د پاک الله رضا وه چې دې ښایسته کړې، زه یې مین در باندې کړمه. ډېره مننه. سر په زنګان ورپسې وژاړم، ګل وطن رایاد چې کینم ښه ورپسې وژاړم. ګل وطن رایاد چې کینم ښه ورپسې وژاړم. کېږدم خپل سر په زنګان ورپسې وژاړم، ګل وطن رایاد چې کینم ښه ورپسې وژاړم. ګل وطن رایاد چې کینم ښه ورپسې وژاړم.
څوک وایي چې کلک وي نارینه ته ژړا نه ورځي څوک وایي چې کلک وي نارینه ته ژړا نه ورځي زما خو چې مور کوي شي را په زړه ورپسې وژاړم ګل وطن رایاد شي کینم ښه ورپسې وژاړم ګل وطن رایاد شي کینم ښه ورپسې وژاړم څوک وایي چې کلک وي نارینه ته ژړا نه ورځي څوک وایي چې کلک وي نارینه ته ژړا نه ورځي زما خو چې مور کوي شي را په زړه ورپسې وژاړم ګل وطن رایاد شي کینم ښه ورپسې وژاړم بس چې په دې لوی جهان کې چا باندې مور بوره شي بس چې په دې لوی جهان کې چا باندې مور بوره شي ځمکه راته اور شي دلته زه ورپسې وژاړم ګل وطن رایاد شي کینم ښه ورپسې وژاړم کېږدم خپل سر په زنګانه ورپسې وژاړم ګل وطن رایاد شي کینم ښه ورپسې وژاړم یو یو را په یاد شي یاران ذهن کې راوګرځي یو یو را په یاد شي یاران ذهن کې راوګرځي سترګې مې چینې شي او به ورپسې وژاړم ګل وطن رایاد شي کینم ښه ورپسې وژاړم ګل وطن رایاد شي کینم ښه ورپسې وژاړم چا پسې مې زړه چوي هادي خو څنګه ووایم چا پسې مې زړه چوي هادي خو څنګه ووایم ګورم بانا چې اوس په څه ورپسې وژاړم ګل وطن رایاد شي کینم ښه ورپسې وژاړم کېږدم خپل سر په زنګانه ورپسې وژاړم ګل وطن رایاد شي کینم ښه ورپسې وژاړم ګل وطن رایاد شي کینم ښه ورپسې وژاړم له اورېدو مو نړۍ مننه ټولو ته هیله لرم چې ټول به روغ جوړ د هر څه نه وړاندې د ښادۍ مبارکي د حماد درنۍ کورنۍ او حماد ته او الله دې دا ښادي یو په زره کې بیا دې راشي د ناستو ملګرو نه ډېره زیاته مننه چې پروګرام ته ښه غوږ دي زه شاعر نه یم خو د شاعرانو سره ناسته پاسته او د دوی په مجلسونو کې ګډون نو کله کله سړی هڅوي چې یو څه ولیکي خو زه خپل څه نه وایم یو شاعر وایي زه ګلچین نه یم یارانو خو څه چل دی چې سپرلی شي نو دا ګوتې مې تخنیږي زه ګلچین نه یم یارانو خو څه چل دی چې سپرلی شي نو دا ګوتې مې تخنیږي او څو بیته نور دي چې بیګا د مشر رور واده کې دومره ګرمه شوه چې بیګا د مشر رور واده کې دومره ګرمه شوه چې همې په لاسو کې بنګړي همې چمبه ماته کړه ما یې د مینې نه 1000 ځلې توبه ایستې وه چې بیا مې ولیده ما بیا ورته توبه ماته کړه څو بیته نور دي د منصور صاحب وایي د کلیوالې مینې اور په زړه کې بل که زما د کلیوالې مینې اور په زړه کې بل که زما
رومال راولېږه نامه ورباندې ګل که زما او اخر میندې یم پخوا مې غلی مه تېرېږه خازې د قبر په نازکو شونډو ښکل که زما ویلې واوه ته شاعر یې ځای او کار خو وکړه ما ته غزل ولیکه او یاد پکې وربل که زما همدومره بس دی ډېره مننه ګویانه غوندې ده غږ نه کوي سترګو کې ګویانه غوندې ده خور د عینې د بې زبانه غوندې ده ټولې وایو غږ نه کوي سترګو کې ګویانه غوندې ده غږ نه کوي سترګو کې ګویانه غوندې ده ته خو څه چې ما سره مې سا هم پاتې نه شوه بهار صاحب ته خو څه چې ما سره مې سا هم پاتې نه شوه ستا په شان دا هم رانه روانه غوندې ده غږ نه کوي سترګو کې ګویانه غوندې ده غږ نه کوي سترګو کې ګویانه غوندې ده دا بیت واورئ نراغلله لحته مې د سوال پریخته راغله لالاجي راغلله لحته مې د سوال پریخته راغله ما سره پښتو وایي افغانه غوندې ده ټولې وایو ما سره پښتو وایي افغانه غوندې ده غږ نه کوي سترګو کې ګویانه غوندې ده دیکه را کړله زما دښمن زما اشنا پنجه را واچوه او مونږ احتجاج وکړو تا ښه په نه راووژلو په وینو سره شوه پښتونخوا پنجه را واچوه په تا د هېڅ نه کېږي ډاډ د لیونی شم شبو زه ستا بلا دې شي په ما پنجه را واچوه په مینه مینه وا د غاړې غاړې لونګینه وا د غاړې غاړې لونګینه وا د غاړې د زلفو تار په اشرفۍ دی د زلفو تار په اشرفۍ دی د زلفو تار په اشرفۍ دی مدلالې په لاس ګېډې ورکړې د ناوا د غاړې غاړې لونګینه وا د غاړې چې محبوبه دې زنګوي په مینه مینه وا د غاړې غاړې لونګینه وا د غاړې غاړې لونګینه وا د غاړې په نومې زه بدنامه ګرځم په نومې زه بدنامه ګرځم په نومې زه بدنامه ګرځم
خوخوي دل بوینا د غاړې غاړې لونګینا د غاړې چې محبوبه دې زنګوي په مینه مینا د غاړې غاړې لونګینا د غاړې غاړې لونګینا د غاړې. سلامونه خوشاله څادر در سره ډېر ښه معلومیږي څنګه دی چیرته والله دا څادر خو اول خو دا داسې و حمید په نام باندې کلماخ کې یو هلک راکه ډېر خلکو ډېره قدرداني وکړه. هلته موږ تللي وو ملګري چکر ته او هلته د حماد صاحب کوژده وه حماد هلال کوژده وه او ډېر ملګري دوستان پخواني ملګري راغلي ول خبریالان ژورنالستان واده کې نو ښایسته ښایسته اتړونه وسول اخلاقانو ښه چرخه کې ووهلې مشران ووهلې پکې ښې ښې زمزمې وسلې پردیس صاحب او صافي صاحب ډېرې مزدارې هغه وکړلې د حماد کورنۍ ته دې هم دغه ستره خوښي ډېر زیات مبارک ځکه چې ډېر له غمونو وروسته یې کور ته ډېره لویه خوشحالي راغلې وه. تر ټولو مهمه خبره ښه ده دا چې دا حمید جان چې و دا د حمید جان د خپلې غاړې هغه څادر وه. بیا د راتګ وخت کې ماته ویل زه خبر نه وم چې ته راځې که زه خبر وای نو ما تا لپاره به ډېره غټه تحفه اخیستې وه. نو ما خو نه اخیستله خو ډېر راباندې هغه وکړي دا به حتما اخلي نو هغه لپاره مې راواخیستله. خیر اصل کې باید ما کالي اغوستې وای دا زه خدا مې هسې اوس دغه کې ورته ویلي ښه در سره کالي مان راسي او بهانه به هم جوړه سي ویډیو ته او دا به هم وکړم. نو حمید جان ډېره ډېره مننه دې لپاره کور دې ودان حماد صاحب تا ته دې کوژده ډېره زیات مبارکي او زه هیله لرم چې ګډ ژوند مو په خیر او خوشحالۍ سره تیر سي او د هغه ټولو ملګرو مننه چې راغلي ول. بل دا رسې د کلماغ هلکانو دغه ځای افغانانو زموږ دومره قدرداني وکړله چې اصلا هغه الفاظ نشته چې زه هغوی لپاره د مننې لپاره وړاندې کوم. نو ډېره مننه کور مو ودان هېڅ مې وکړه موږ اورېدلو چې اروپا کې ځانځاني ده مګر دې هلکانو هلته ثابته کړله چې په غم و ښادۍ کې د خپلو افغانانو تر څنګ څنګه ولی دومره خدمت یې د هر یو میلمه کړی یعنې چې ما یې تصور نسو کولی. حتی زه فکر کوم افغانستان کې کله کله سړی ځان کار نه پټوي مګر دې هلکانو تر اخره پورې دومره خدمت وکړو د ټولو چې مه کوو پوښتنه. ډېره مننه کور ودان انشاءالله چې همیشه دغسې په خوشحالیو باندې راټول سو.